که یو انسان وغواړي چې زه خپله یوه ګرده خرڅوم، نو په بلیک مارکیټ کې د انسان د یوې ګردې قیمت 2.85 लाख روپۍ دی، او که دی چېرته 2 ګردې خرڅوي نو دا بیا د 5 کروڑ پاکستانی روپو نه بره کېږي. که یو انسان وغواړي چې زه خپله آینه خرڅوم لیور، نو په بلیک مارکیټ کې د انسان د لیور د آینې قیمت دی 4.50 लाख روپۍ. که یو انسان وغواړي چې زه خپل زړه خرڅول غواړم، دا خپل زړه چاته ډونیټ کول غواړم، په پیسو باندې ورکوم، نو په بلیک مارکیټ کې د انسان د هارت قیمت دی تقریبا 5 کروڑ پاکستانی روپۍ. که چېرته یو انسان وغواړي چې زه د خپل لنګز کوم ته چې موږ پیپړې وو دا یو سایډ ته خرڅومه، نو یو لنګ چې دی یو سایډ دا په 4.50 लाख روپۍ باندې شي خرڅولی. په بلیک مارکیټ کې د انسان د یو لنګ قیمت 4.50 लाख روپۍ دی، او د انسان سره 2 لنګز دي، 2 پیپړې دي، نو د دوه حساب ولګوه چې څو تی جوړیږي. که چېرته یو انسان وغواړي چې زه د خپلو سترګو دا کارنیه خرڅول غواړم، د انسان د یوې سترګې کارنیه قیمت $30,000 دی، د دې نه پاکستاني 1 کروڑ روپۍ جوړیږي. د یو کارنیه قیمت 1 کروڑ روپۍ دی، د 2 کارنیه قیمت 2 کروڑ روپۍ شو. که یو انسان وغواړي چې زه خپل پنکریاس کم ته چې لبلبه ویلی کېږي دا خرڅول غواړم، نو د انسان د پنکریاس قیمت په بلیک مارکیټ کې 3 کروڑ پاکستانی روپۍ، مطلب په 3 کروڑ پاکستانی روپۍ باندې د خپل پنکریاس خرڅولی شي. دا تاسو ته ما صرف د یو څو ارګنز قیمتونه ویل، او دا کم سے کم قیمتونه دي، د دې نه دا ډېر زیاتې کولی شي، خو دا ما تاسو ته کم قیمت ویلو په بلیک مارکیټ کې، او تاسو ته ما صرف یو څو ارګنز یاد. باقي ته سوچ کوه چې انسان نور څومره ډېر زیات قیمتي دی، د انسان څومره ډېر ارګنز دي، خو د دې باوجود انسان ګیله کوي، د الله تعالی نه ګیله کوي. الله وایي ما له څه راکړي، خو دې ظالم دا سوچ نه کوي چې الله ماله د ارباو روپو نعمتونه راکړي، خو د دې موږ ته احساس نه کېږي. احساس ولې نه کېږي؟ احساس موږ ته ځکه نه کېږي چې دا نعمتونه زموږ سره دي، زموږ سره قدر نشته. که چېرته دې کې یو نعمت هم الله تعالی زموږ نه واخیستو بیا به موږ ته احساس وشي. د ړوند نه تپوس وکړئ چې د سترګو څومره غټ قیمت دی. د یو پیدایشي ړوند نه چا تپوس وکړو، پیدایشي ړوند پیدا شوی هغه دنیا د سره اړو لیدلې نه وه، د هغه ړوند نه چا تپوس وکړو ویل په زړه دې کم غټ خواهش دی، دغه ړوند ورته ویل زما په زړه دا غټ خواهش دی چې یو 15 منټه الله تعالی زما دا سترګې رڼا کړي، زما نظر واپس راشي او زه دا دنیا وینم چې دا دنیا څنګه جوړه ده، زه دا انسانان وینم چې دا انسانان په څنګه شکل باندې ډیزاین دي، زه دا خپل مور او پلار وینم چې دا په څنګه شکل باندې دي، دا زما مور او پلار څنګه دي، دا کائنات وینم چې دا دنیا الله څنګه جوړه کړې، دا دغه یو غټ ارمان. اوس د دغه ړوند سړي سره د دغه نابینا انسان سره د سترګو قدر شته، خو نعمت ورسره نشته. زمونږ سره دا نعمت شته خو زمونږ سره قدر نشته. موږ بیا هم د الله نه ګیله کوو، یا الله تا موږ له څه راکړي، موږ چېرته دا شکر نه دی ایستلی چې یا الله تا خو موږ له ډېر غټ نعمت راکړی دی، د سترګو دا دومره غټ نعمت د دې موږ شکر نه شو ادا کولی. موږ چېرته د الله شکر نه دی ادا کړی چې یا الله تا موږ له دا ژبه راکړې ده، په دې باندې موږ خبرې کوو. د ګونګي نه تپوس وکړه هغه به تا ته د دې قدر ووایي، د یو معذوره نه تپوس وکړه چې هغه په خپلو لاسو باندې معذوروي چې امتیازو ته هم بل انسان وړي راوړي، د هغه نه تپوس وکړه چې د خپلو د لاسو څومره غټ قدر دی، د هغه سره قدر شته، هغه ارمان کوي، موږ سره قدر نشته، ځکه چې موږ سره دا نعمت را سره دی نو موږ ته کمی نه محسوسېږي. د هر هغه انسان نه تپوس وکړه چې د هغه سره یو نعمت نشته، الله تعالی ته هغه نعمت اخیستی، د هغه انسان نه د هغه د قدر تپوس وکړه. په موږ باندې الله تعالی بېشماره نعمتونه کړي، موږ سره قدر نشته. موږ چېرته دا د الله شکر ادا نه کوو چې یا الله تا خو په موږ باندې بېشماره نعمتونه کړي دي، بیا هم موږ ګیله کوو، موږ وایو یا الله تا موږ له څه راکړي. الله تعالی چې موږ له کوم د کروڑاو د ارباو روپو نعمتونه راکړي هغه موږ اړو حسابو نه. انسان سره که پیسه نشته که نه، پیسه یو معمولي شی دی، پیسه ورسره نشته نو دا انسان د الله نه ګیله کوي. خو چې دا دومره غټ نعمتونه ورکړي، په صحت روغ پیدا کړی، د دې شکر نه ادا کوي، دا نعمتونه ورته نه ښکاري. او دا کم قیمتونه چې ما تاسو ته ویل کنه چې د انسان د زړه دا قیمت دی او د ګردې دا قیمت دی، دا ډېر معمولي قیمت دی، دا د دې نعمت په بدل کې هیڅ قیمت نه دی، د انسان هیڅ قیمت نشته. که ته په یو ګرده باندې 50 کروڑ ډالر والی که نه، هغه نعمت قیمت تا پوره نه کو، د انسان یو ارګن دومره ډېر زیات قیمتي دی. نو که څوک په خپل صحت باندې روغي، په خپلو لاسو باندې روغي، په ژبه باندې ګویاني، په غوږونو باندې ټکي، په سترګو باندې بینایي، دا انسان د ډېر زیات د الله تعالی شکر وباسي. بېشماره نعمتونه الله تعالی په موږ باندې کړي، د کم کم نعمت ذکر به موږ کوو. که هر څومره موږ د الله تعالی شکر ادا کوو، موږ بیا هم دغه نعمت شکر نشو پوره کولی. انسان ډېر زیات مالدار دی، انسان له الله تعالی ډېر زیات نعمتونه ورکړي.